او زما هازبنو هغه ونه شک ولا بس بیا زما پلار کور ته مالا ډایورس واوستو جون کې داسې وخت چې ډیر زیاته خوشاله شوی کنه خوشحالي دې نه دلیدل نه خوشحالي دې په جنم نه ستا بالکل نه شاندان اداره ته وای چې ستا واده چې کله شو ستا په خوخه باندې شوی نه زما د خور مرضی وه دویم واده ته ستا اراده شته که نه نه بالکل نه وجه واده خو یو واده استاذ رحمت شوی بالکل دا سی بل پردے سڑے بدماز ویلا اغه پلار مین ور نه کی چې کم خپل پلار ور کوي دولار دی تا سره فیل تر تو د پاره وړم به خو زما رائے دادا چې ته فیل تا هډو راځم تر شارټ کټ کول می غوښته نو ما بدومره سفر نه کوم دومره لری نه برات لمنه کراچی خار خو تاسو ته پته چې څومره غټ خار دی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو وقار جانی ما د قرار ٹی وی سره په پروگرام فن او ژوند کې او څنګه چې تاسو ته معلومه ده هر ځل زمون دغه کوشش وی چې زمون په پروگرام کې هغه خلق ملمانی وی چې چا کې سفن سهنر س کمال وی پرنی پروگرام کې زمون سره یو نوې فیس نوې چهرا نوې هنرمندا شاندانا سره به داغه په ذاتی جون باندې هم خبري کوو او داغه د خپل فنی کیریر آغاز هم کوي په دې باندې به ور سره هم خبري کوو څنګه چې تاسو نورې هنرمندانې وکتلې زم په پروګرامونو کې هغه خو کار کړی دی ډرامو کې فلمونو کې سټیج شوګانو کې دغه شان شاندانا چې کوم دانو دا په وړمبي ځل فیلډ ته راتلل غواړي څه خو ردی مجبورۍ هم دی خو خپله هم د دې دا شوق دی چې زه اکټره جوړه شم او ماشاءالله څنګه چې د دې سکرین فیس ښه دی نو موږ به د دې نه د ښه کار امید ساتو او دا به هم کوشش کوي چې دا خپل فن چې کوم دی دا په ښه طریقه سره وکړي شاندانه د ټولو نه وړاندې خو تاسو ته پروګرام کې هرکلی ویم ستړی مشي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې شکر شکر د الله کرم دی وخت ښه تیریږي الحمدلله لږ خیر لاوډ وای چې اواز ښه راځي ښه اول خو راته ووایه چې بیسیکلی بنیادي طور د کوم ځای یې موږ درګۍ یو خاص ته درګۍ ښه ښه درګۍ او اوس چېرته ژوند کې بس کراچۍ نه راغلی یو نن دویمه درېمه ورځ ده ښه کراچۍ نه نور تاسو فیملی کور کې څوک څوک دي تاسو سره یو مې والد صاحب دی یو مې والده ده درې مې خویندې دي درې مې وروڼه دي دی کې کار روزګار څوک کوي بس یو مې خور جاب کوي کمپنۍ ښه یو مې رور جاب کوي او زما دې سره شوق دی دا غوی څومره سیلري ده تنخواه دغه 35-40,000 سیلري وي بس گزاره ده چلیږي ښه ستاسو ډکې داسې سراغ لږه مطلب زه فیلډ ته لاړ شم او زه دې یو اداکاره اکټره جوړه شم زما بچپن نه شوق دی بچپن نه چار ډرامې به دې کتلې ما به د جهانګیر خان ډرامې کتلې ارباز خان ډرامې به مې کتلې بس شوق مې ډېر زیات او اوس هم غواړم چې ته مخکې بالکل کار وکړې کور د طرفه سپا بندي سه بندي خو نشته نه اس ټینشن نشته مور پلار خويندې رونو ستا فیلډ ته براتلو په دې کار باندې رضا دي بالکل رضا دي تاسو هزبند یا تاسو واده شوی دی او زما هزبند نو هغه ونه شک ولا بس بیا زما پلار کور ته مالا ډایورس واوستو ښه شاندان څه وجه کې دي چې کراچۍ نه ماته هم د زیات مطلب جنکو زنانو کالونو راځي چل تر دوی خوندان چې کوم دین نشي کې نشه په کراچۍ کې ډېر زیات عمل او بد مرغه هغه خلک چې کوم دین ودونه هم زمونږ د علاقو نشي وي د پښتنو زیات او جنکو چې کوم دلته ژوند په عذاب دي نشه ډېر به انتهایی عام ده هر ماشوم هر سړی هر بوډا نشه پر وډونو پراته وي بس د پاوډر او د آیسو نشه ډېر زیات ده
او هر خزه دا غواړي غو چې زما خاوند دې نشه نه کوي هغه د کور کفالت په خطر طریقه سره وکي هر سکون سره کله چې ستا خاوند نشه کوله نو ته خو ډیره خفه وي ډیره زیاته خفه وم به زما پلار کور مور دلې مې برداشت نه کړو چې لکه زمونږ ګل پشان جنې دا خاوند پر وډونو پروت وي کله به یې دیواله اوچت کړو کله بچا کله به قبرستان کې پروت وو بس دومره وو چې یو دوه دغه نشایانو د وجه نه زمونږ د ښکلو ښایسته ښایسته پیغلو ژوند چې کوم دی هغه په تکلیف کې دی په عذاب باندې دی دا را ته ووایا چې فیل ته راغلې وړاندې څه غواړې ترې ډرامه کې کار وکړې سټیج کې دې کار وکړې یا مطلب ستا زړه څه سره لګي زه خو فرسټ ټایم راغلې یم ما ته خو پته نشته که نه وړاندې به څه کېږي کار خو ګران دی دا معلومات ستا چې ډرامه کول به څنګه یا به فلم کې کار څنګه کوم کوشش به کوم خو که ستا شوق وي او ستا جنون وي نو بیا به خپل منزل ته بالکل ضرور رسې شاندان اداره تو وای چې ستا واده چې کله شوی ستا په خوښه باندې شوی نه زما د خور مرضي وه زما د خور لکه سخرګنې خپل وو که نه نو زه به خپلې خور کرتلم راتلمه د هغې چې کومه یور وه د هغې رور وو نو هغې وی چې لکه ته دلته راغلې زه غواړم چې دا زمونږ کور ته لاړه شي نو زما د خور مرضي وه مطلب ستا په واده کې ستا رضا نه وه شامله زما اوښه هم نه وه رضا چې کومه خور مې په کوم اوښې واده وه که نه هغه هم نه وه رضا فل وخت به ستا څه عمر څومره وي زما 99 پیدایش ته نو 24 به وي 2324 او د طلاق هم ستاسو 45 کاله وشو او داسې وشو دویم واده ته ستا اراده شته که نه نه بلکل نه وجه واده خو یو واده وي واده خو یو پیری ستا زړه مات شوی بالکل ستا امید یقین نشته یا زړه کې داسې اراده نشته چې داسې به څوک راشي زه به راغه سره واده وکړم نه نه داسې هېڅ امید مې نشته رشتې ډېرې زي راځي خو زه کوم نه ستا هغه زړه هم مات شوی دی داسې بل پردی سړی به زما زوی له هغه پلار مینه ورنه کوي چې کومه خپل پلار ورکوي د خپل زوی دپاره زه نه کوم ته بل واده نه کوې نه پخه خبره ده بالکل چندانې دا راته ووایه چې فیلډ ته خو ته راغلې او بلا جینکۍ فیلډ ته راغلي دي چا چې ټیک ټاک طریقې سره کار کړی هغوی منزل ته رسېدلي شهرت هم شته عزت هم شته د هغوی کار ټیک دی خو څه جینکۍ داسې راغلي دي فیلډ ته چې هغه مطلب غلطه لاره هغوی بیا خپله کړې ده د لږ شهرت دپاره یا د لږو پیسو دپاره وقتی ته ور هغوی شارټ کټ لار اختیار کړې خو د هغې ریزلټ انجام چې کوم دی هغه خراب دی دوه لارې دي تا سره فیلډ ته راتلو دپاره وړم بیا خو زما رای دا ده چې ته فیلډ ته هډو راځم ټیک شوله بالفرض بیا هم ته وایې چې زما شوق دی زما څه مجبورۍ دي زه د خپل کور خپل خاندان خپل بچي دپاره څه کول غواړم نه بالکل موسټ ویلکم راشه فیلډ ته خپل کار چې کوم دی ټیک ټاک طریقې سره وکړه څنګه چې مطلب ماشاءالله ستا فیس ښه دی ستا سکرین ښه دی دغه شان ستا ټیمپو لهجه چې کوم ده هغه هم ښه ده خو شارټ کټ او غلطه لار به نه اختیار ستا خپله رای څه ده فن کول غواړې که نه صرف شارټ کټ سستی شهرت غواړې یاره شارټ کټ کول مې غوښتی نو ما به دومره سفر نه کوو دومره لرې نه به راتلمه نه کراچۍ ښار خو تاسو ته پته چې څومره غټ ښار دی خو زما دې فن سره بچپن نه شوق دی لکه زه کول غواړم او غلطی ته زما نه څه اراده شته او نه مې زړه کې څه اراده لکه ساتلې ده وسه پورې قدرمنو دا شاندانه ده چې د هغې څه بې وسۍ څه مجبورۍ هم شته دی خو هغه وایي چې د دې فیلډ سره د فن سره زما د وړوکوالي نه شوق دی او زه غواړم چې په ښه طریقه پایا عزت باندې دا فن وکړم نو په دې پروګرام کې زه ټول هغه چې کوم پروډوسران دي فلم سازان دي یا چې مطلب کوم یوټیوبر دي چې هغوی کار کوي ښې ښې ډرامې کوي په ښه موضوع باندې کار کوي نو شاندانه کار کول غواړي او زه هم غواړم چې مطلب نوې فیس نوې چهرې دې راشي خو د فحاشۍ لپاره نه ټیک ټاک کار دپاره نو د شاندانه چې کوم سوچ دی نو هغه پازیټیو دی شاندانه ستا عمر تقریبا 24 سال دی کې تا ډیر زیات خفګانونه تیر کړي کو خوشاله یاره خوشاله خو پکې څه چانس نه او بس خفګانونه ای خفګانونه
که سړی ته مسلې راشي د هغه په ژوند کې څه ستونزې راشي هغه بیا هم سړی مردي که نه هغه څه وکړي هغه هینډل کړي خو ښځه ذات دا یو داسې بېوسه چې مطلب دوی هغه جنګ نه شي کولی مسلو سره یا هغه ستونزو سره خو بیا هم ډېرې زنانه ډېرې جنکۍ ما داسې ولیدل چې هغوی کې دومره همت دومره جرت وي چې هغه دا سختو مقابله وکړي زړه باندې د څه ارمان دی بس زړه باندې مې دغه ارمان دی چې یو مو ښه ښکلی خپل کور وي د کرایې نه خلاص یو بس سکون زندگی وي خپل کور نشته ستاسو نه خپل کور نشته کرایې څومره ورکوئ د کور کرایې مونږ 12000 روپۍ رینټ ورکوو بغیر بجلی نه ګیس نه او بلونه جدا ورکوو داسې ژوند کې یو داسې لمحه چې ته ډېره زیاته خفه شوې تا جړلي چې بالکل مایوسه شوې بس تیر زیات پریشانی مو تیره کړې ده غمو کړې دي او زه چې دلته راتلمه نو ما خپلې والدینو تپوس وکړو چې ته خفه خو نه چې زه ځم هغې ما ته چې ستا د بچپن نه شوق دی نو ته تللی شي بل زمونږ خاندان والا ټولو لکه سات پرېښودو جینکۍ یو ټولې هلکان واړه دي نو زما مور وی چې زما رونو زما سات پرېښودو نو ظاهره خبر ده مخکې خو وتل دي که نه مطلب د کور پر رضا د مور پر رضا باندې ته راغلې ژوند کې داسې وخت چې ډېره زیاته خوشحاله شوې که نه خوشحالي دې نه ده لیدلې نه خوشحالي زه پېژنم نه څه ته بالکل نه اخره کې څه میسج ورکول غواړې ټولو کتونکو ته یا که ستا د کور خلک دا وخت ستا د انټرویو ګوري هغوی ته څه میسج ورکول غواړې په زړه دې څه دي څه ویل غواړې هغوی ته زه خو لا فعلالې څه هم نشم ویلی ټیک شوه ډېره مننه قدرمنو د شاندانې سره تفصیلي انټرویو وشوه د هغوی په ذاتي ژوند باندې د هغوی په کیریر باندې هم د پروګرام مقصد هم صرف دا دی چې مطلب هغه کار کول غواړي په ډرامه کې په فلم کې سټیج خو کار هم هغه معیاري کول غواړي څنګه چې دوی سره مخکې ما ډسکس وکړو چې که ته شارټ کټ لاره نه اختیار کړې او په ښه طریقه راځې نو ټیک ته چې هغې کې به سختې هم وي هغې کې به مشکلات هم وي خو د هغې ریزلټ د هغې نتیجه چې کوم ده هغه به بیا ښیي شاندانې کراچۍ نه تاسو پېښور ته صرف دې دپاره راغلې بس کې راغلې بس کې راغلې څوک تر سره وکړو یوازې راغلې رور مې ورسره او زوی مې ورسره بیا هم شوق هم ستا و خو مجبورې هم وې د شوق مجبورو د له کبله تا دغه سفر کوو څه دې فیل کول زړه کې دې څه راتلل پهله خو ټیکټونه میلاوېدل نه چې میلاو شو نو دومره ګران ما وې چېرته کې دې بس ته به وزرې ما به الوزي هغه ګدګاړ لارې کې دومره ذلیله کړو بس لارې کې دغه سوچونو څنګه به وي څنګه به نه وي څنګه به سیسټم وي څنګه به ما لکولې فرسټ ټایم و که نه شوق مې مو ما خو دې ډرامو کې کتلې دي دا شوګانې به مې هم کتې بس اختر د کور نه بار به ستا راځي اختر به د کور نه بار تېره څنګه به وي مور مې راته وویل چې اختر تېر که بیا لاړه شه ما ورته نه خیر دی دا یو اختر په مسافرۍ کې به وکړو د خپل شوق دپاره فن دپاره شاندانې ستاسو د موبایل نمبر څه دی هغه زما د موبایل نمبر دی 0346 0346 39 39 86 86 350 350 قدرمنو په دې پروګرام کې باید د شاندانې موبایل نمبر موجود وي نو هغه خلک چې مطلب هغه پروسران وي یا ډایرکټران وي فلم سازان وي او هغوی دې باندې کار کول غواړي نو زموږ په پروګرام کې به د شاندانه موبایل نمبر موجود وي قدر منو اوس ورکې خپل کوربه وکر جانې د اجازت تر بل پروګرام پورې خاد او آباد اوسئ د الله په امان.